أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د بني اسرائيل د یو باچا او هلق لا عبرت څخه دک کیسه وای چې په بني اسرائيل کې یو باچا او دغه باچا د یو نوکر مزدور صفت اوریدلې چې خوراخ کاریګر دی نو باچا هغه کاریګر هلق را وغو او ورته وویل هلقا ما اوریدلې دي چې ته ډیر ښه کاریګر یې زه غواړم چې ته دلته لما سره په دربار کې خادم شې دلته نوکری کوه زه به تاته ښه تنخواه مقرره کړم نوکر ورته وویل باچا سلام خوخه می ده خو باچا صاحب کستا اجازه کی نزل تا څخه لمړی یو کوچنی پښتنه کوم باچا وویل یو پښتنه دی وکړه هلک ورته وویل کته یو ورځ نه ببره په داسې حال کې خپل دربار ته داخل شي چې زه ستا له مینځ سره ټوکی کوم نو ته به له ما سره څه وکړې باچا چې د نوکر خبره واورېده سخت په غوسه شو او ورته وویل احمقه تا ته زما په مخ کې د داسې خبرو کولو جرأت څنګه پیدا شو اوس غواړي چې په سخته جزا دې مجازات کړم ته خبرې چې اوس د چا په مخ کې ولاړې نوکر وویل باچا صاحب زه ډېره بخښنه غواړم زه ستا د غلامي او نوکري توان نه لرم که اجازه راکړې زه به بېرته ولاړ شم باچا ته نور هم درد ورغی او په قهرجن انداز یې ورته وویل بیوقوفه د دې پر ځای چې ته له ما څخه بخښنه وغواړې او زما له نوکري څخه لاس اخلې ما خو اورېدلی وو چې ته ډېر هوښیار یې لیکن تر تا بل غټ احمق نشته نوکر وویل جناب باچا صاحب زه د داسې مهربان رب غلام یم چې که روزانه مې اویا ځله هم پر ګناه کول وویني نو په غضب کېږي نه او نه مې له خپله درباره شړي نه رزق او روزي راباندې بندوي نه هم روغ صحت خوشحالي او شتمني راڅخه اخلي او که یو وار په اخلاص توبه وباسم نو ټول کړی غټ او واړه ګناهونه مې بخي اگر که هر څومره ستر جرم مې هم کړی وي نو زه ولې د هغه ستر ذات دربار پرېږدم او ستا د دربار غلامي اختیار کړم باچا صاحب ما خو ستا په مخ کې صرف د یو نافرمانی یادونه وکړه ستا دا حال شو دا که مې یوه غلطي کړې وای بیا به ستا څه حال وای بس هلک همدا خبره وکړه او په منډه منډه د باچا له دربار څخه ووت سبحان الله الله څومره مهربان ذات دی یو بنده یې په څلوروي ساعته کې څومره نافرمانیانې کړي خو په یوې توبې سره الله پاک کړي ګناهونه معاف کوي لیکن د بنده غلامي چې یو ماشوم د باچا دربار ته راځي او په هغه یوه ټوکې کوي چې که په داسې حال کې نه وویني څه به کوي هغه ورته غوسه کیږي الله څومره مهربان ارحم الراحمین ذات یا دوان اکثر مرګری گناہ کی توبہ باسی پورن دلیل دانشی کتاب کی مراجع چې توبہ الله خوشالي خو ګوري توبہ و عدد لا الله حسا کله چې انسان یو گناہ وکړه او په هغه توبہ وکاګل نو الله سره وعده وکړه چې دا جرم بیا نه کوي اوس کې سره دا جرم بیا کوي مخبل وعده ماته قدر من ورونو او خویندو انسان عجز ده کله هم کله انسان څخه ګناه وشي نو فورا توبه ایستل زکه په توبه الله جل جلاله ډیر زیات خوشالي کتابونو کې راځي وایي چې انسان څخه کله ګناه وشي او دای توبه و نه باسي نو د زړه یو ټکړه تور شي تر دې پورې چې دای ګناه وکړي او توبه نه وباسي د زړه مکمل تور شي لدی ورسته بیا د غټ غټ ګناهونه لکه قتل لکه شراب لکه زنا دا شبری کی لکه یو هیڅ گناہ چنی وجه دا چې زړی تور شوی نو قدر منو کله هم که گناہ در څخه کیدا فورا توبه الله تزاری چې خدای جرم کړی مجرم یم لتا څخه به خیر زما څوک نشته لتا به خنا واړم دوباره بیا دا عمل نه تر سره کړ الله جل جلاله دې په دې خبرو لمړی ما ته به تاسو ټول اوریدونکو ته د عمل کولو توفیق ورکړي ومن الله توفیق ستاسو ورور ستاسو خادم مولوی عبد الواحد احدی